Bismillahirrahmanirrahim. Varun Akide, that's Karkadi. You can status Mukade resource, predecessor, successor, codes, notebook, risk, step path of engineers. Masalam your car, the postipuni, brickwork, telaka. Brickwork and that's a note shade, serp zante malumat, Hatirda Magadeha. With brickwork, the stipuni, you will draw a step. Say it. ایڈ باندے کلک اصلا بریک ورک منگوائے تو پدرے سٹیپونے کی کو سہی دے ایڈ باندے کلک کوا بس سٹیپ راجی سٹیپ تانے میں مرکویشی سنو مرکوی سہی دے بے ہر سٹیپ بارے کی تل تا معلومات ہم لکیش سہی دے مثلا تو آئے سی دا اول سٹیپ پا سو رضو کی خلاص سے اچھے ہوس تو لل دیگے پا بارے کی تاسو انفرمیشن لکیش سہی دے شہر سے والے لکیش ہے کدیشی تم اگر سٹیپ نا پکچر واخلی تصویر واخلی سہی دے اغم دلتے ایٹ کے ویس سچا چو واری کی دام صرف جنرل معلومات صحیح دے اول چھے ہو سمری سمری پر پرو مانس در تاویل اسے ریکارڈ پر خدرتے ریکارڈ کے راشی بیا ہوئی اس سمری دنگا کلک کلان دے گو رہے درے اگر دی ڈسپلی یونٹ ڈسپلی کاسٹ ڈسپلی ڈیٹ صحیح دے اس میں کلک کرے دے پر ڈسپلی یونٹس باندے دلتا مانگا تا لیبر یونٹس کوئی صحیح دے اس یو ایکٹیویٹی باندھے منگا ایکٹیویٹی باندھے کلک کرو تو کم ایکٹیویٹی کے منگا کار کرے صحیح دے دا اسو کرے پریلیمینری سروے دا صحیح دے اگر تا لیبر یونٹ منگا سو ورکڑی ہو یو سلو شپیت ساتا صحیح دے پریو لگ دے سمرا ایکشول تی سمرا پر لگ دے لیوی درے سوشل ساتا ریمیننگ نشتا دکا کار کمپلیٹ شوئے دے صحیح دے او کمپلیٹ 100% کمپلیٹ تیانے اٹ کمپلیٹیشن اس سمہ وقت اخیست در سوشل ساتا سمرا دے کے ویرنس رغلے دے چینج رغلے دے کنا تغییر رغلے دے مثلا منگا گو تا ورکڑی ہو یا سل اشپیتا ساتا لگی دلی در سوشل ساتا پی یعنی اٹ کمپلیٹیشن مکمل دو کے دے سمرا وقت وقت در سوشل ساتا سی دے او کمپلیٹ ویرنس مطلب دے دے کے سمہ ویرنس ساتا کی وائی اختلاف توائی سی دے اختلاف یا فرق څومره فرق راغلی دی کې یو سل شپېته ساعته ځکه دلته مونږ دوته ورکړو چې دا کار باید یو سل شپېتو ساعتو کې خلاص دي خو ختم شو په څومره وخت کې در سوه شل کې نو فرق څومره راغو یو سل شپېته ساعته صحیح دی او پریلیمینری سروې کې مونږ نن لیبر یونټس نه دي کړ دلته ځکه زیرو زیرو دی صحیح دی او دا ډیوریشن دی پنځه ډې پنځه ورځې صحیح دی څه شی او مونږ دا کار ناو لیٹ ہوگا کنا پخپل وقت کیوں پورا نک او جس یہ وغیر اولو چاہیے کہ نن نیبر ہم مگا ایٹ کڑے بھی کدے شی پی سی سی تک مگا غور کڑے بھی سیدے پی سی سی کی کدے شی بھی پی سی سی تک مگا غور کڑے ہم لاسے بریک ورک ہو گول کنن لیبر فو معلوم خبر ہے بریکس کنا بریک مگا کار کڑے کلتا مگا بریک ورک کڑے تبی نن لیبر مگا تا یونٹ شو کولو سیدے اول رازو ڈسپلی کاسٹ وای اندیب سے درس دیکھا تاس مشکل سوال حل تل کی اس رازو دا اسو کرے لیبر کاسٹ صحیح دے لیبر کاسٹ مثلا ایکسکیویشن تم گدوم ور کرے ہو لے گدا لے پر دوما دے ریمیننگ زیرو دے اٹ کمپلیٹیشن دوما خست ہے دوما فرق دے زکہ من ور کرے ہو لز در ضرور سو صحیح دے دا 2000 لگ دے لے کسو دے صحیح دے نو دا فرق دے اندازی میٹیریل کی نن لیبر کاسٹم شو کہی دیتا میٹیریل ایکسپینسز منگا نہیں ایکسپینسز مخ کی ہوئے پہ مال تاست معلومی کی چھے دے او دا ٹوٹل کاسٹ صحیح دے ٹوٹل کاسٹ میں مطلب چھے دے لیبر نن لیبر میٹیریل نے سمہ راگلی بھی غیل دے ٹوٹل کاسٹ شو کہی صحیح دے او بل ڈسپلی ڈیٹس سی او کار کل شو ایکسکیویشن نے منگا کلک کرے دے دا کل شو رو سوے دے اوریجنل ڈیوریشن ایکچول سمہ کاری خوڑا لے دے او ایرلی دا سمہ فرق دا سمہ لیٹ شوی دا صحیح دا لیٹ شوی سو ساتھ دے مثلا منگا کرن چیز چاہتا چیو شلم دے دریا میں دو درش پاڑا صحیح دے اوریجنل ڈیوریشن سم را دے یو اشتم باندی او شوی سو دے یو را دے کار دے کی پات دے خواہ ایکسکیویشن کی کمپلیٹ نہ دے
سیف انجینر تو اوس راځو ورک پروڈکټ اینڈ ڈاکومنٹس دا چې دا مونږ یو فیاغه په ایکټیویټي باره کې انفارمیشن لیکې شو اول به څه کوو را به سو پروجیکټ صحیح ده یو پروجیکټ نه مونږ دا اول ورک پروډکټ اینڈ ڈاکومنٹ جوړ یو پروجیکټ نه راتلی سو دیتا صحیح ده یو دلته مشته دی دا وګوره دې دوه ځایونه راتلی شو ته دې باندې به کلیک کړو صحیح ده ایډ مثلا ته دلته اوس داسې یو کار کوې ایکسکویشن مونږ کړی ته غواړې چې هغې تصویران نه دي فوټوز هغه د ورک پروډکټ اینډ ډاکومنټس کې ته ایډ کړې بیا ته دا څنګه دا پکچر ایکسکویشن ته اساین کوې چې یو کس ایکسکویشن باندې کلیک کړي هغه ته دا پکچر یې وښکاري صحیح ده اوس دغه دا کار دلته کوو مثلا مونږ دلته لیکو ایکسکویشن فوټوز یا کمپلیټیشن فوټوز کمپلیټ شوی دی یا فوټو دلتا راش سٹیٹس دا کمپلیٹ ته ان پروگرس ته دا کار صحیح ده چی شه ده ناٹ سٹارٹڈ لا تروسه شروع نه سوی مونږه دا کمپلیٹ ته صحیح ده دلتا ریفرنس نمبر اور کوي سی صحیح ده ریفرنس نمبر حوالہ اوس کوم ځکه هغه ده کنه حوالہ نمبر مثلا مونږ ورکو 114 صحیح ده او دلته ډاکومنټس مونږ دا جنرل ډاکومنټس دي نور څه شی ورکوي دلته ټول شته صحیح ده اساین مو کړو لکه آی ډی نمبر څه مونږ ورکو نه دا پکچر دا پکچر ایکسکویشن ته مونږ هلته ورکړی اوس بیا دلته لاندې راځه ډسکرپشن د ایکسکویشن فوټوز په باره کې تاسو دلته معلومات لیکی شئ بیا صحیح ده موډیفای باندې کلیک کړئ چې شیلے کې معلومات ورکوي صحیح ده چې دا فوټو مونږ اخیستې د ایکسکویشن یا زر خلاص شوی دا کار یا دا کار لیټ شوی دی څه شی ته غواړئ انفارمیشن دی جس تاسو لیکی صحیح ده بیا فایلس ته راشئ دلته تاسو فوټو باندې فوټو ورکوی شئ لکه فوټو ورکوئ هر څه ورکوئ هلته باندې کلیک کړئ فایل ته راغلو فایل کې دلته کلیک کړو صحیح ده دا اوس مونږ سره ویډیو دی ویډیو هم ورکوی شئ که تا ویډیو کړي مثلا دلته مونږ راځو اول کې ویډیو ورکوو صحیح ده صحیح شو اوس د دویم کې فوټو ورکړو فوټو دا ورک صحیح ده بیا راځو اساین ته اوس که مونږ اساین باندې کلیک کړو صحیح ده کلیک وکړو دلته راشه دا فوټوز د ایکسکویشن دي کنه مونږ به دلته راشو ایکسکویشن به پیدا کړو ایکسکویشن اساین دې ځنم کېږي صحیح ده بل راځو مونږ خپل ایکټیویټي ده ایکټیویټي نم کېږي دلته هم کېږي ایکسکویشن باندې کلیک کړه دلته اساین دا وګوره دې ځنم کېږي صحیح ده دغه نم کېږي اوس مونږ غواړو دې ډیټیلز وګورو صحیح ده ایکسکویشن فوټو باندې مونږ کلیک کړو لاندې راشو ډیټیل دلته اوس ټول تاسو ته ښوي هلته مونږ آ تورم ورکړی چې دا ډسکرپشن چې مونږ ورکړی معلومات دا چا لیکلی هغه دلته نوم هم ورکوی مثلا علي دا مو دلته نه هغه هلته ورکوو صحیح ده ورژن دغه تاسو ته چې مو ویلي ریفرنس نمبر دغه دی ټایټل ایکسکویشن فوټو هلته واپس دوخه د آرتور نمبر هم ورکوو صحیح ده نیم هم ورکوو اوس که تاسو لانچ باندې کلیک کړئ صحیح ده لانچ دا اوس وګوره مونږ کومه ویډیو چې دلته ویډیو ورکړې وه که نه آ به لانچ کېږي نو ته ځان کتی شي که نه چې د ویډیو کې څه شی دي دا اوس وخت نیسي ځکه راغلی او لاندې باندې کلیک کړئ پکچر راځي دا اوس اوپن کېږي دا اوس که مونږ دې باندې کلیک کړو که نه کوم میډیا پلیئر کې بس دا اوپن
پیشو پیشن جگہ اس لاند لان چوے پکچر کرا دیما کوم پکچر تیم ور کڑا وہ پن کی پیشو اور اتور تنم مت ویلے اغان ور کوی دا وګورل ته ډیلیوریبل دی صحیح دی چې مخکې دي او دا هلته اتور نیم ورکوئ صحیح دی مثلا زه علي ورکړو اوس داسې هلته مونږ ډیټیلز ګورو هغې ځای کې بیا اتور نیم هم راغلی صحیح شو ریلیشن خو مونږ پرون وویل که نه پروډیسسر او سکسیسر دی دلته ځانته ځانته وو صحیح دی دا دواړه همزمان دي اوس دا اوس وګورئ کوم ایکٹیویٹی باندې موږ کلک کړې ایکسکیویشن دی کنه ایکسکیویشن پرڈیسسر څه دی لے آؤٹنګ او سکسیسر څه شی دی پی سی سی دی صحیح دی دې ته خو څه بیا ضرورت نشته دا کور موږ یو ځل ویلي اوس راځو سمری ته ایکسپنسز ته ایکسپنسز مثلا په دې پروژه کې موږ سره داسې یو کار داسې کارونه هم شته چې هغه موږ بره پروجیکټ کې نه ایډ کوو ځکه هغه صرف خرچه موږ کوو لکه اوس فوڈس او ڈرنکس تھی کنا اگر تو ہم یونٹ نور کو پر ایٹ ہمار دما پیسے کی گیا دما خوراک لیبر کے صحیح ہے دما پیسوں نہ کہ منگا صرف لان دزان سر ایکسپینسز کے ایڈ کے ویش اور دا ایکسپینسز کے سمنگا ایڈ کر دا خپل پروجیکٹ سرا کیلکولیٹ کی گئی اگر سر آخری اگر سر ہے ٹوٹل کاسٹ سر ہے صحیح دے اس مسئلہ دل تمنگا ایڈ باندھے کلک کو دل تمنگا وایو فوڈ اینڈ ڈرنکس صحیح دے شما می فهمید؟ دا مگه کلیک کرد. دل تراسه اکسپنسز کتگیری دا. دا چه شده مگه فسیلیتیز دی سهیده سهولت ته مزدوران و پاره فود دن اساین او تایپ اس اگه ده دا گل تما اینجا رفت است ویده مگه دا کما پیسه چه دا فود و درینکس باندی ورکو دا اینڈ آف ایکٹیویٹی ایٹسی سمر ایکٹیویٹی آنے دیدی کنا دا ختم شیغا اخر کے اینڈ اگر سی دا پیسے انکلوڈ سی بکی کلکولیٹ شیو سا کہ سٹارٹ کے کی یونیفارم ملی سی سکار کی گرا روزمارا کنا اور اورز دا سمر خرچہ تی اورز کی گی داری اسرا کلکولیٹ کی گی صحیح دے او بجٹ یونٹ منگا نور کو دغا نما دارتا ویلی دا کدا خود ساغنے دیسی سو ساتا بجٹ یونٹ امنا کو پرائس پر یونٹ امنا ورکو چی پیو گنٹے کی دومر فرق دا صحیح نہیں کرا منگا ڈائریکٹ رجو بجٹ کاسٹ ورکو گلتا مثلا موږ ورکو دیتا شل در صحیح دی ایکس والا مان دومره راغلی مثلا او رمینینګ خو چې کله هغسې هلته خوي که نه چې پیسې خپلې خوي او وینډر څه دی مطلب سپلایر ته وایي چې دا ډوډۍ که نه څوک سپلای کوي صحیح دی دلته مونږ ایکس نوم ورکوی شو صحیح دی اوس راځو مثلا یو بل مونږ ایډ کوو ټریول که نه دا ګاډي سهولت چې ورته وي صحیح دی فیسیلیٹی دلتا راضو کلک کرو دلتا دلتا منگا چھے ورکو ٹرائیول صحیح دے صحیح دے انداز سے بیا دلتا سمرا پیسے دیتا سو ورطا کوئے اور کوئے شے دلتا مجھے سو دا خلیم تا کنا دا یونی فارم کنا دی یونی فارم اکر جی دا یا پرسنٹی لکن نسو چابا آلالنس یا خود آلالنس کنا منگا دلو پر پروژاکی تا یونی فارم شا دا دی بای دی دا پتی خلای دی بای دی بای کی گی او دې هغه زبروس در د خوم مثلا کې دسی تاسو نه پروجیکټ منیجر صرف د دې هغه غواړي یو کاپی غواړي او دا د دې د پرزنټیشن څنګه د کوم ځای کوي ها مثلا دا ورته دې شو درته کنه شو درته شو درته دا شو درته دې دا لاندې کنه لاندې دا ټوټل کې جمع کیږي روزمره خودل کیږي نه زه هغه در د خوم دا شو درته مجمع څنګه راځي
شده په دې ډول راځي تقسیمي کې بیروز مراد یعنی کی د ټول پروجیکټ نه کیږي او د څه په څیر دا په ټاکلو کې په دې نه شاد وسو راځي سی او به دا د وسو د شګو تقسیم وسو راځي کی چې لاسو په شي وي لاسو په شي خو شو کوي اسی نه درته شو کوي ټوټل بیا هر کمنه په سمه سم دي په دې نه شو راځي سمري وولو دې په دې لاسو د سل زل کې نه شو کیږي دا شو کیږي تا کنه د څه نه کنه دا صرف ټوټل شو کوي زه به تاسو ورستم فم شو کوي ټول ټوټل زه صحیح تراشي خره به کوي اوس راځو ها دلاندې هغه ټول خلاص صحیح ده اوس راځو موږ ریپورت ته انجینر صاحب به تاسو مثلا موږ یو ریپورت خو داسې نه چې آخر د پروجیکټ کې موږ نه غواړي کېدای شي هفته کې یو ځل موږ پروجیکټ منیجر ریپورټ وغواړي هره ورځ یې وغواړي هغه یوه خوښه ده صحیح ده یو ریپورټ موږ دغه نه راتلی شو دلته که موږ دا ټینګ ونیسو دا به ریپورټ دی ښه ریپورټ صحیح ده یو دغه نه راتلی شو یو انټرپرایز دغه ده صحیح ده ټولس کې ریپورټ صحیح ده ریپورټ بیا ریپورټ دلته کلیک دلته راغلو دا اوس وګورئ دا ټول د موږ کوم پروجیکټ چې خلاص کړی که نه هغې ریپورټ دی مثلا موږ وایو چې موږ ته دلته لاندې راشو څه شي ریپورټ غواړي دلته ټول لیکلي دي صحیح ده موږ وایو چې دا وګورئ انجینر اکټیویټي کاسټ صحیح ده مثلا موږ نه غواړي چې یا د اکټیویټي باندې څه کاسټ راغلی دا موږ ته شو که دې باندې موږ کلیک کړو صحیح ده رایټ کلیک رن ریپورټ دلته اوس وګوره یو پرنټ پریویو ده صحیح ده ته ګورئ چې پرنټ کې دا څنګه شو کیږي یو ډایرکټ پرنټر چې ډایرکټ پرنټ یې که صحیح ده بل ایمیل باندې اٹیچمنٹ د چاته ایمیل باندې اور لګی صحیح ده بل ایچ ٹی ایم ایل فایل ده بل دا که چرته موږ دې باندې کلیک کړو دا بیا موږ سره په ایکسل کې خلاصیږي صحیح ده ایک ته بیا چینجز کوي هغه هم درته وایم اوس موږ صرف پرنټ پریویو ګورو صحیح ده اوکے دا وګوره دلته وګوره انجینرس سروے ده کنه سروے کې پریلیمینری سروے ده اکټیویټی سټیټس څه ده کمپلیټیډ ده خلاص شوی ده دا څه ده بجټ ټوټل کاسټ چې موږ څومره کاسټ ورکړو صحیح ده څو ده شپاړه زره ده کنه لګیدلې په شپاړه زره افغانۍ ریمیننګ ټوټل کاسټ زیرو ولې زیرو ده چې دا کار تکمیل شوی ده نو ریمیننګ پیسې نه دي پاتې همداسې لاندې ډیټیل ته راشئ ته شو کېده څومره کاسټ چې په دې پروجیکټ باندې لګېدلی ده که نه چې څومره موږ اکټیویټي هلته کړي دي اپډیټ کړي دي یې راته ښوي موږ خو د خپل پروجیکټ پوره نه ده اپډیټ کړی اوس لاړ شو پوره اپډیټ کړو څومره پروجیکټ باندې هغه راغلی هغې ټوټل کاسټ موږ ته شو کوي صحیح ده هلته راندې راشي دا اوس وګوره شپږ صفحې دي پیج ون آف سکس صحیح ده نو چې بل پیج ته ځو موږ دا و سیکنډ پیج صحیح ده تھرڈ پیج تو سیکنډ دا وګوره دې باندې صحیح ده اپ اینڈ ڈاؤن پنځم ته لاړو دې باندې ډایرکټ شپږم ته ښه دا وګوره دا خو مغه لکه مخ کې بټن نه دی ویډ دې بټن چې فامیل نشم ای کله دا پروژه کې چې کوم مصرف شوه مو کاس شنه شامل ده صحیح ده بیا کلوزوي دغه نه صحیح ده که دلته مو کلوز کو پوره هغه بندېږي نو دلته به راشو دغه نه هم کیږي خو ښه طریقه یې دغه ده کلوز موږ اپډیټ کړی دی چې کومه پورې موږ پروجیکټ اپډیټ کړی دی موږ پروجیکټ پوره نه ده اپډیټ کړی چې کومه پورې او راځي ټول انجینر صاحب خو لاندې بیا هلته زیرو زیرو لیکلی وي چې دا کار شروع شوی نه دی ایکچوال کاس بیم زیرو وي ریمیننګ بیم زیرو وي صحیح ده اوس راځي اکټیویټی لیبر لیبر موږ ته شو کوي دلته صحیح اوس وګوره رایټ کلیک ریپورټ
print preview, okay. صحیح شو لیبر یونٹس څومره کار کړی لیبر موږ سره صحیح دی رینیول سروې څو دی یو سل شپېته ساعته او اکچوئل لیبر هغه دی چې مونږ بجه ریټ دلته ورکړی صحیح دی بی ایل بجه ریټ لیبر یونټ ته یو سل شپېته ساعته لګېدې درې سوه شل ساعته صحیح دی تا اکټیویټي مونږ سره لیټ شوی وه دا مونږ خپل هلته کړی وه همداسې لاندې ټول چې راځی ټول لیدی شي صحیح دی رف ډراینګ دی ڈیٹیل ڈرائنگ دے بل پیج تا جی بھی انداز صحیح شو سیکنڈ پیج تراو دا وقت نہیں سکتا کی دا دا ان سے کی ہاں دا وہ ٹول مونگ تا شو کی اس مثلا تا سو انجینر سے ایکسپنسز تا سما ویڈیو کنا اس راجو دلتے ایکسپنسز گور کاس ترازو کاس کې به اکسپنس یې زموږ ښه دا وګوره انجینر اکسپنس صحیح دی رایټ کلیک رن رپورټ پرنټ پریویو دا وګوره انجینر صحیح دی ښه ولته موږ پیسې نه ورکړې صرف ما ستاسو اگزامپل ایشو کړو که تاسو نه څوک ایکسپینسز رپورټ غواړي دا مو وکړو بس دلته پرنټ ته راشي دا وګوره دا پرنټ ته صحیح دی پیج سیټ اپ هم کوی شي پیج سیټ اپ باندې کلک کړئ ته پر ټریل د کښې دی افق عمودي پرنټ کوي افقي کوي لینډسکیپ باندې کوي دلته اډجسټ کوي چې نارمالایز سایز ده صحیح دی همدې پیج ته راشه مارجن ته د بارډر یې څومره پرسنټیج نه وي صحیح دی دا وګورئ دلته شو کیږي صحیح دی څومره یو خانه پرېږدئ څومره بل خانه هیډر هیډر کې تاسو څه شی ورکوئ هیډر او فوټر دا ووټ کې مونږ ویلي صحیح دی دلته هم کوی شی مثلا هیډر او فوټر کې تاسو خپله زیاته وئ دلته دلته کلک کړئ صحیح دی تو ځان چې هیډر کې دی تا یو پروژې نه یو پکچر اخیستی وي تصویر عادې راشي هیډر کې دې سایډ ته مینس کې دی یو مثلا زو ایم ټیکس راشی ټیکس دلتا ورکا ای پروجیکټ نیم ورکا دلتا صحیح ده ای سی سی پروجیکټ صحیح ده ای سی سی پروجیکټ صحیح شو او دې خاطر زو ایم تاریخ راس صحیح شو انداز فوټر ده فوټر کې شی غواړي دلتا کې اٹکوي شي صحیح شو دا اوکی اپلای کا اوکی کا اس کے منگا پرنٹ پی ویو ترا سے دلتے ہوگا رہے دا خو اس منگا آلریڈی کلاو کڑے اوپن کڑے ہو سی رہے اس کا اندہ منگا اوپن کو دا بل زینم کی خواہ بل زی کے بیاد تفصیل سے رہتا ہے فوٹر کی منگا سے پورا پراجیکٹ آتا ہو ایک تفصیل سے رہتا ہے ہم سی رہے دے باندے پوچھ رہے اس رازو مثلا منگا توائی پراجیکٹ سٹیٹس رپورٹ پروجیکٹ سٹیٹس رپورٹ کې دا ټول شته دی ښه دا وګوره اکټیویټی سٹیٹس پروجیکټ دا فلیک رپورٹ چې پرنٹ کوي ډایرکټ کم پرنٹ کوي چې اول پرنٹ پریویو ګورې څنګه ښکاري موږ ته صحیح دی دا وګوره زوم یې کړه اوریجنل ڈیوریشن ریمیننگ ڈیوریشن ایکچوئل کمپلیٹیشن سمرا کا دے فنیشنگ ڈیٹ پرائمری ریسورس دیا ریسورس اس دا پریلیمری سروے دا کنا ریسورس چوک دے جنرل لیبر دے صحیح دے دے کے دام شو کے بھی مدل دا تاسو چیشی رپورٹ ورکوے ہاں بدل دا تاسو پرنٹ کے منگا اسا رسک ورکڑے وغم پرنٹ ہوئے سی انجینر سے دوانا خواہ رسک بھی بدل دے گو رہے صرف سکوم رپورٹ اب ایکٹیویٹی ریلیشنز صحیح دی رن موږ چې نیټ ورکنګ کړو صحیح دی لینک پسې ورکړی ایکټیویټیز چې اول به پریلیمینری سروې شروع کړي پسې بیا ډیټیل او بیا پروف سروې دا ټول دلته دلته موږ شروع کوي دا وګوره صحیح شو دا لینک خو
مشکلشن یو نسه لینک ا مونږه لینک نو ورکړې پروډیوسر او سکسسر دا په مغه ترتیب را ته خو ګوره اول رف سره مونږه کو رف راین کو بیا ډیټیل کو بیا پروف کو دا مونږه لینک ورکړې او دا سره غلې کلینک مون ورکړې بیا ګډ وډ ور مونږه ول سوال بو رف ډراین کو غنه بعد بو ډیټیل ډراین کو بیا و پروف کو دا مونږه پروډیوسر او سکسسر باندې کړیو اول کې هغه چارټ باندې هغه تیر باندې سره تاسو سید اگر ہم زمان بھی اشو کبھی مگر ایسے نو جوڑ کری تھا نا بل پر راجی کو جوڑو اندازہ سے جوڑو ایک خل ان شاء اللہ دو راج لگی آپ پورا ڈیٹیل دے لگتا سے بھی کو سے درے منزلہ کو اور صحیح دے بس پر راجی کو جوڑو ان شاء اللہ اندر سے بھی جوڑو مثلا درے منزلہ کو دے اول منزل کے کافلا دو منزل کے سے منگا اگر جگہ پائے اول منزل کې موږ په خخت بریک ورک نشو کار سٹارټو نه دا دوړ هم زمان شو ته دا څنګه شو کیږي ته هم بیا کوم صحیح ده دا یې پروژه دا ریپورت ټایپ نه ده ته شه ته غواړي ریپورت یې څه باره کې غواړي صحیح ده ریسورس کوډ ویلیوز اکټیویټی کوډ ویلیوز دا ټول دا اوس نو غوړي خدای تیار ته جوړ شوی دي اوس ورک پروډکټ نوټ بوکس آیټم دا پروجیکٹ ڈیٹیل ڈکشنری سمری دا څه شته وټ ګور دا دې باندې کلک کړه ڈبلیو بی ایس ته کنه خدا ټول خدا نه غنو غړی کوم څه مهمه ما درته ویل کنه او سټیټس غړی لیبر کاست دنه غړی ایکسپنسز کې درنه غړی دا ټول رپورټونه دي دا ټول ته پرنٹ کوي شي اند رن رپورٹ رن رپورٹ طریقې انداز صحیح ده انداز لاندې ته ګول بیا خپل کوم رپورٹ دې پکاری هغه پکاری تاسو دغه نه هغه کوي اگر رس موږ جوړ کړو خو دې هغه غني ښه او اگر رس ترازو موږ رس کم جوړ کړو ته اپلای شي ویل ته خو نو دا راشه ښه ځکه کم غل د سول د نو هغه که رس ما کړو کنه چې موږ یو پروژه رتی شي لوجه لیټ کې دی شي اکټیویټی ډیوریشن اې دې ډیوریشن مو هغه څوک دی دا اکټیویټی چال دو وجنه لیټ شو هغه کس نوم دا ټول دلته راځي به صحیح ده ګوره دا موږ ریکارډ ټول کړو څو وخت نه بند ګوره اوس انجینر صاحب ایکسپینسز کې موږ یو ورځې خرچه نور هم واچول صحیح ده اوس راځو ایکسپینسز ته رپورټ ګوره موږ لومړی څه کول رپورټ کوو رپورټ په ویډیو کې نور راغلی لرننګ کې سر نه کوو صحیح ده رپورټ موږ تېر دوه ځینه کوی شو یو دا سایټ کې لیکل شوی رپورټ صحیح ده بل ټولز کې رپورټ که دا پوره نه خلاصېږي داسې کې پوره خلاصېږي صحیح ده رپورټ دغه نه هم کوی شو اس مثلا دا وګوره سټیټس رپورٹ اکټیویټی سټیټس رپورٹ رن رپورٹ صحیح ده دا وګوره دلته یو پرنٹ پریویو ده چې پرنٹ پریویو وګوره سره کوم ښکاري پرنٹ څنګه کوو ډایرکټلی پرنٹ کوي پرنٹ پریویو نو وګوره ډایرکټ پرنٹ کا ایمیل باندې چاته لګي دا دې باندې کلک کړي او کې ایکسل باندې خلاصې هغه درته کوم صحیح ده اوس موږ پرنٹ پریویو دا وګوره ای ټول پروجیکټ سټیټس موږ ته وښوله صحیح ده دا زوم کې دا ټول پروژه ټولې پروژې دا وګوره دا اوس دا اوس پرنن کې ده دا خلاصېږي اندازې وخت نیسي دا وجه شي د لیپټاپ ریم او پروسیسر ضعیف ده کنه دا ستاسو هغه کې هغه ډایرکټ خلاصېږي بیا کلوزېږي دغه نم کلوزوي شو دا پروجیکټ هغه رپورټ دغه نم او که پرنټ کوي مثلا اوس بل اکټیویټي خاص تر اجازه صحیح ده کوم رپورٹ جو وای دلته بس تاسو ګوره دلته بوی ټول بږي ښا دا وګوره اکټیویټی کاست رائټ کلک رن رپورٹ اوس مثلا دا موږ په ایکسل کې خلاصو صحیح ده اوکے
دا وګوره اما ټول رپورټ موږ ایکسل کې خلاص دو تو داسې هم کوی چې د اوس موږ سیول د کاس چې کوم یو پروجیکټ په پروسس کې دی هغه هم درته کوم کار چې شروع نه دی اکټیویټي هغه هم خو ټول لیست درته خو وي که کوم کار شروع دی که نه ته وایي زه هغه ورکوم رپورټ هغه ته پروجیکټ منیجر ته چې کوم باندې کار شروع دی نو ته دغه نه هغه صرف کاپي کوی شي نور ریموف کوی شي ایکسل نه هم ورکوی شي صحیح دی دا صرف په دې خاطر دی همدا اوس رن کې رپورټ پرنټ کیو ګره پرنټ پریویو کې پرنټ پریویو اوکې دا وګوره کاسټ شو کوي صحیح دی مونږ بجلیټ کاسټ دومره ورکړی وو لګېدلی م همدومره دی فکس لګېدلی دی صحیح هغه نه دی کوم کې چې مونږ چینج کړی وو هغې په ریټ کې هم چینج راغلی وي دلته بیا ګوری صحیح دی دینه بل پیج ته تللی شي واپس راځو دینه ډایرکټ آخري پیج ته پس پیج ته راځي صحیح ده دا نه کلوز اکټیویټي لیبر ته ګورئ رپورټ اوکې صحیح شو انجینر صاحب دا وګوره دلته یونټ خال دی کاسټ خو دلته یونټس یونټس مطلب ټایمز دی صحیح دی څومره ټایم کې دا اگر کمپلیٹ شوی دی موږ سمره ټایم ورکړی دی بجټ یونټ لیبر بجټ یونټ مطلب دا چې موږ سمره وخت ورکړی دی ایکچوال لیبر یونټ چې سمره وخت بدل کېدلی دی صحیح دی همداسې ریمیننګ یونټس ایکسپینسز ته راځو انجینر صاحب ایکسپینسز رایټ کلیک رن رپورټ دا وګوره انجینر صاحب مخکې که ستاسو فکر و دوه هغه راغلي وو صحیح دی اوس موږ یو اضافه کړو هغه هم پکې راو صحیح دی سل افغانۍ دا وګوره صحیح دی نو څومره ستاسو ایډ کوې هغومره به دلته راځي که تاسو روزمره ایډ کړي مثلا یو سلو شپږ اتیا ورځ یو سلو شپږ اتیا ورځو هره ورځ ستاسو فوډ یا ټریول کاز دلته کړی نو یو سلو شپږ اتیا ورځ هغه به دلته تاسو ته راځي لیست سه مشکل خو نشته دیگه